أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. پرونه سبق خوشی دی خاص یو مختصر غنی دی هغه دغه بوم چې کله کسان پرونه الله پاک مسلمانانو ته وی چې لا تتخذوا بطانة من دونكم خپل ځان علاوه يهوديان عيسيان كافران رازداران منيسه راز ولا مور کوي اهم خبرې تر دې پوری چې مطلب دا دی چې دو به خپل یعنی راز خبرې د زړه خبرې به دو ته نه کوي دوستانه بتوانتن د راز ملګري د راز دوستاني د راز تعلق دا به نه کوي لکه زم ایسا چې د خپل راز چاله نه ورکوي تر دې پوری چې کوم کسان هغه اټمي پلان کې کار وکړي نو هغو بس بیا ګرځي که نه لکه بیا خو بیا مې حفاظت کی چې دوی چل کوي راز خبرې به چل نه ورکوي او دې مې موږ ته ډېر نقصان رسېدلې خو د هغې اسټېب نشته چې زموږ څومره حکومتونه مطلب خلافت عثمانیه وغیره وغیره ټول دقه د وجن تباشي دي ښه رازونه به نه ورکوي کافر نه ولې الله دې هغې وجه ښیي ځکه چې لا یألونکم خبالا اولنۍ وجه د هغې دا ده چې دو تاسو ته په نقصان رسولو کې څه قسم کمی نه کوي یعنی تاسو ته چې نقصان رسي دا موقع دونه پرېږدي پوه شي موقع نه ضایع کوي دویمه خبره دا ده چې ودو ما عنتم یاره د دو ته زړه دا غواړي چې تاسو تکلیف کې او مشقت کې او پریشانۍ کې او په غم کې اخته شولې دو دا غواړي ما عنتم چې تاسو په غم کې اخته شولې دا د دو شوق دی دا درېم وایي دا پرېږده قد بدت البغضاء من افواههم د دو د خولې نه چې د کوم بغز او د حسد خبرې د اسلام او د مسلمانانو خلاف راوځي نو هغه خو ته خو هغه خو واورئ که نه هغه خو ښکاره شي دي که نه بدت منه ښکاره شي دي د دوی بغز د دوی د خولې نه ښکاره شی دی ګورئ تاسو مخکې د دې خبرې شي دي درې خبرې شوې څلورم الله پاک وویل قد بدت البغضاء من افواههم وما تخفي صدورهم اكبر وی دادو خلی نه چه کن ناکلا اردو که مدقه دی وی سچ پیسل جاتا ہے کن ناکلا دادو دی خلی نه دا کما خبر او خوئی گی کنا ستاس و دی اسلام دشمنه اسلام و دی ستاس دشمنه کی کما خبری اگر دادو خلی نه او خوئی گی دو اقیل بیا تابیلون و مابیلون جور کی ستاس و رضاکول دی پارا لیکن وما تخفی صدورهم اکبر دادو دنده پا دزرن کی چه دی اسلام و دی مسلمان و خلاب کم جوش و جذبه و کم انتقام و کم نغا پروت دی کنا کما غور پروت دی الله یو هغه ډېر ډېر غټ دی اکبر هغه ډېر ډېر غټ دی څو خبرې شوې سو یعنې دنده د دوی په زړه کې دا ده چې د مسلمانان مې ختم کړی د اسلام مې ختم کړی د دوی کورونه مې وسېځلی د دوی جوماتونه مې ورخوړولی د دوی قرآن مجیدونه مې وسېځلی د دوی کورونو بېعزتیانې مې وکړې اکبر معنی دا ده چې دنده خو د دوی کومې زړه کې چې کوم ارادې او منصوبې پرتې دي هغه خو ډېرې غټې دي پوه شولی څلور خبرې شوې الله دا خو دا مې راته ووي چې یهودیانو سره او کافرو سره رازدار د راز ملګرتیاګانې دوستانې مه کوئ الله دا څلور خبرې مې ته وکړي خو بیا الله پخپله وایي چې قد بینا لکم الآیات ما خو درته خبرې ښکاره کړې نخې مې درته وښولې خو څه چلو کوي ان کنتم تعقلون تاسو کې عقل وي نور ځان له پخپله معلومې کوي نور ځان له دا پرونی سبق خلاصه مې وویل اقبلونی سبق کې نوري وجه ښیي
الله ها انتم ها من خبردار انتم تاسو هؤلاء المؤمنانو خبردار المؤمنانو تاسو غره خبردار المؤمنانو تاسو غره سي چلله تاسو کو اسلام منل له قران منل له دين منل له تحبونهم تاسو خود سره ډیر مخلصان یې مینا کوي تاسو دو سره دي کافر ته تاسو ډیر په نومه ته لګل شي دا غا سم مسلمانان شو سم کافر پاتې شو يهوديان ماغو مخکنه تعلقات ولې دین او رشتہ داریاني وي خپل ولي وا ګونګيري وا هغه مني ماغو خپل غلین دین ساته الله دې دبنګ الله چې ا ا مؤمنان او تحبونهم تاسو خود سره مینا کوي مینې مراد دلته اخلاص دی دا غزل مینه دا دا تعلق دی چې تاسو خود سره خطر نه نه راز نه یعنی تاسو چې دوسره کینه پاسې نو خو مینه سره پاسې خو شوق سره پاسې خو دغه سره پاسې تاسو زین کې دا د چکیری شي دو مسلمانان شي دا سوچ دی یا تاسو زین کې دا چې انسان خوده کنه سیجه انسان خوده کنه چلو دغه ور سره کوه خوالی کوه کسی کوه نو الله یو تحبونم تاسو خود سره مینه ساتي ولا یحبونکم دو غره تاسو سره مینه نه کوي تاسو خو کوي یو طرفه طرفه روان دی موټر دې یو طرفه غاړه روان دي تاسو خو مینه کوي خو دوی مینه د بل خبره دی هغه کول چې دوی ګورې داسې دوی کې دارا میته په پروت دي تحبونه ولا تحبونه بلا وتؤمنون بالكتاب كله تاسو خو کتاب نه مراد قران مجید واخلای تؤمنون بالكتاب كله تاسو خو ټول قران منئ تاسو خو ټول قران منئ نو موږ به ځو سوې هغه دا قران یو ټکی هم نه مني اغه دا قران یو ټکی تاسو غټول قران منی هغه قران یو ټکی ما نه منی دا به مطلب تاسو خو به پوه شئ کنه مقصد دا دی چې تاسو ټول کتاب منی دوه خو منی دې به نه ضرورت سو دې مقصد دی چې الله وی تاسو دا کتاب منی از دا کوي عمل په کوي لیکن هغه ګور دا کتاب تاسو او یا که کتاب نه مراد بل دغه و ما بوچکی کی درمنه یا دی کتاب نه مراد دا شو ټول کتابونه تورات انجیل زبور قران الله پاک یو تؤمنون بالکتاب کله تاسو ټول کتابونه منئ او هغه خپل کتاب نه علاوه نور دی چانه منئ پوه شئ دا هم کې نشي ٹھیک شو اوس کې قران کې الله پاک یو تؤمنون ببعض الکتاب او تکفرون ببعض تاسو سم منئ او سم نه منئ ٹھیک شو په دې خبره پوه شئ دا ټول حکم او کما استاذ زین کلال الله پاک تاسو ته کې مزین کې ٹھیک دا بل خبر دی غودا و اذا لقوكم قالوا امرنا ودا داسي عيار او چالاك خلق دي کله چې تاسو سره یو ځای شي ګره نو قالوا امرنا یو د ویل ک مونږه خو ایمان راوړو مونږه مؤمنان یو چې شو مونږه خو مؤمنان یو قالوا امرنا مونږه مخکې دا ټکي تر شي خلق دا اصل کې منافقین دغه دې دا کم د يهود نه دي يهود کما مدینه کې چې دوه سره پاتې کېدل دوه مسلمان او سو حضرت د مشهورې قبيله دي ګر تفاصيل دا لیکل دي هغه دا چلو کوي چې مخکني تعلقات او رشتہ داران یو لو خلق دي مسلمان سره نور کافر پاتې شو نو دوه هغه سره تعلقات او هغه د سرازونو د مسلمان او خارشي هم درته حضرت عمر رضی الله عنه نور ابو موسی اشعری و غیره و غیره خو لکه جو منافق خو دې ته ویل کېږي چې هغه مسلمان سره کینی پاسي او د قرفاز منافقان مخکې ویل چې قالوا آمنا موږ ایمان راوړ دي و دلته مراد نه هغه يهودي چې هغه مطلب دا دی چې مسلمانانو سره نږدې پاتې کېدل او مسلمانانو نه مراعات چې کرا غستل نو هغه بدای پیسې کوي ها قالوا آمنا دوی چې سي چې یاره مونږ ایمان راوړل ها و اذا خلو عزو عليكم خلو منا لا دا ما عزو عليكم الانامل عزو منا سو اتاسي ګوته چې دا ګوته داس انامل دي ګوته سرته ویل کېږي دا انامل څه ویل کېږي انملا ګوته سرته ویل ګوته اثر نه دي دا انملا ویل کېږي عزو منا چکلا ګور عزو منا او پدی غاخرو چکلا ګور وی تاسو ته چې کله ست ترقی میلاو شي س خوشالي میلاو شي س کامیابی میلاو شي نور خلق زیاد مسلمانان شي تاسو په دین کې نور څو غټه قرباني ورکای وی دوی سي جوړه قار راشي غسین ډک شي دا ګوته دی او شي دي زورونه کې لکه دا د غصې دی وجنه سې دی وجنه عزو چې چې علیکم ستاسو په خامیابی یا په خوشحالی یا په ترقی منی ال انامل سرونه د ګوتو مین ال غیزی د وجد دا هم دی لکه ټول ګوډه انامل دی کنه ها دا هم دی بالکل مین ال غیزی د وجد
وسيله قارنه، قارنه ذا معناها دايركت سيم كلو قارنه. وعام طور ترى جاش خلق لكن ما تبدا تشكل سيري وسوش كي بيوزي كريه وقام كي مو خلق من صبا شنو دجي شو؟ شنو دجي شي ولا داش كي اسي كي لك دور سوبي ان شاء الله بلدي كي بوم راشي تشي دوبل لا شنو هو بلدي كي بدي نو حلق لك بعد مرگرتی آگانی و غلط مرگرتی آگانی کل تبراشی انشاءاللہ قیامت پر جبیل آسونو بخوری خواه نو دیگه کسی جلو کی گوتی دو وچی چی سان لگا گوتی بدیو یه چی چی چواری مسلمان ترقی ملا شده دا سیما خبر رسول دادو ما خوشمار نکلالا سلول خو مخکنی حد کلاری کنن پینزما ولا يحب لكم تاثر دومین نکی تاسو کرو خو تاثر نسر نکی و تو میرون بیل کتابی گلی تاسو چول کتابون منی خودو یون نمانی دو یون نمانی سون شلی و ولا يحبونكم تنزل وتؤمنوا بالكتاب الشبكة وإذا لقوكم قالوا آمنا و وإذا خلوا عزوا عليكم الأنامل من الغيظ كان شي تاسو جداش نقولي شي شي أتا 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 خبر إذا على أتا وجه الله وخولي شي زكا دوسر مينا زكا دوسر دوستاني مكاوي الله باك آخر كي ورده يقول موتوا بغيظكم إيه خلقوا إيه زمان تغمت تدو تو وكنا موتوا بغيظكم بدي غسك مرشاي موتوا مرشاي دوم را غصه او که او که او که چه بقایز دیگم چه بده غصه کتاسو مرشه این نمشه نخیر آن رو در لای طرف ندارم خلا که اصل کتا اخوت این قسم زورونه دیتا مونگا در قوی زجر بوی زورونه این الله یقین الله تعالی چره علیم الپو ده بزاعت صدور پر رازونو دو سنو اصان مانه ده دیتا عام مقصد تا بزاد منا یعنی مزمرات صدور و بغیر وغیر در بیدی روگ دی خبری دی و بزاد صدور چی کلم رازی در دول سی قرآن کی رقل لے علیم بزاد صدور قرآن کی ناللہ علیم بزاد صدور سوزی رقل لے قرآن کی تقریبا دول سی رقل لے نو دا دول سی چی رقل لے نو دا تاسو دقا یوٹے کم مانا دا دی دقا یادا که دقا سیدا چی اللہ پوا دے پر آزون دی سنو یا غدن دا خبرو چیز لگی پرتی دی پاقی پوا دے دا ام سیدا پدی آیات پر نگم این پوش مقصد منی اس ترجمه را رسید ها ها من خبردار انتم تاسو اولائی اے مسلمانانو نو ها انتم اولا مانا بدا زیشی اے مسلمانانو خبر شئی اے مسلمانانو خبردار مانا دادا چی خبر شئی خبردار مانا خبر شئی اوکا خبردار مانا خبر شداکارو نکی الو بی خبردار خبردار مانا سو پوشا خبر شا بدی خبر شدہ کارو نکے نو ها انتم ها مانا خبردار یا اے اختو ہے ها خبر شای انتم تاسو اولائی اے مسلمانانو یو جو ترجمہ کوئی تاسی بھائی خبر شای تاسو اے مسلمانانو تحبونہم تاسو من کوئی دوی سرا تحبونہ تاسو من کوئی ہوں بسرا ولا يحبونكم او ولا يحبوا او من نجديكم هم وكم كي فرق معلوم شو بس هم وكم كي هم تاسو من قوي نهم او ولا يحبونكم بي من نجيكم وتؤمنون او تاسو مني ايمان روڑے بالكتاب بكتابن كله طول يا كتاب المراد ما هو يا قرآن دي أو يا كتاب المراد لما أنا تاسو إيمان روڑي بطول كتابون لما مطلب سشو أغو نروري يا تاسو بطول قرآن تاسو طول قرآن ماني أغو دا قرآن سرنا من وإذا لقوكم وإذا أوكلج لقوكم مخامك شي تاسو لقو ملاقات لقو ملاقات مقام نه ما دوره توجیهات وی دیو توجیه دیو توجیه دیدا دکنه کتاب چی کتاب مفرد ده تاسو دا قرآن تول منای اگو دا قرآن خصم نمی دیو توجیه دیده نه دی تفاسیر دا مانیم کردی فتو منو نبی باز الكتاب و تکفر نبی باز داشت و غیر و غیر دیو تفسیر دا بعضی تفاسیر دا توجیه کرده چی کتاب و جنس ده جنسی کتاب پر کتاب تیر مراد دی جنس دی گیا حریف رام پر جنسی دی پر کتاب تیر مراد دی او دادا چی اگو تاسو تول کتاب رو منعی تاسو مسلمان او اگو صرف اقبل کتاب منعی دا تیر مراد دی دوارا ترجمه کی دی شی بارا کم اچی تیر ناقل دوارا تسیدی چکیوی منعی پوشن رو جواب قصیده
وتؤمنون او تاسو ایمان راوړی بالکتاب به کتاب باندې کلی ټول واذا لقوكم او کله چې مخامخ شئ تاسو قالوا ويكم واذا لقوا دغه تعبیر من بل شان وکړه واذا او کله چې لقوا مخامخ شئ دوی کوم تاسو سره لقوا مخامخ شئ دې زمير هغه ته درخه کله چې دوی مخامخ شئ تاسو سره قالوا دوی وی آمنا منګه ایمان راول دی واذا خلعوا او کله چې جدا شي یا لاړ شي یوازې شي مخکې مې ترجمه جدا ولا کړو کې یوازې ولا کړو لاړ شي سج لاړ شي دې خلعوا یوازې هم سي دې عزو چې چې علیکم پتا سمنه یعنی تاسو مې څنګه چې چې تاسو په کامیابی منی تاسو په فتح منی تاسو په ترقی منی ال انا میرا سرونه د غوتو سرونه د منل غزي د وجه د غسینا قل ورد و زما پیغمبر موت عمر شی به غزی کوم په غسخ پلا کی ان الله یقین الله تعالی علیم البود بذات الصدور بذات منا رازنا الصدور د شنو وشي د ورد کو کده پر نور سره و یا ایو الذین آمنوا ای ایمان والو لا تتخذوا من سی بتوانتن دو رازداران یا راز ملگری من دونکم راز ملگری معنی خاص ملگری من دونکم سوا استاسونا سوا نور دو راز ملگری منسل عقیده و نظریه تاثر برابر نینو منسل لا یالونکم کمینکی دوی زایقی ندوی خبرن تاسو ته نقصان در سوالو تاسو ته نقصان در سوالو کی کمی نکی ودو او غاڑی دوی ما عنتم چې په تکلیف کې واچې تاسو مشقت کې واچې تاسو پریشان کې تاسو قد یقینا بدت خکاره شوه دی البغزا او بغزا من افوایم د خولی د دوی نه بعضی وکې خولی نه خبرې وتلي هم دي وما تخفي صدور وما واغا تخفي چپټي صدورهم سینې د دوی اکبر ډيري غټي غټي خبرې دي غټي منصوبې دي میجر پروجکټ پکې پراتې دي قد بينا يقنا بيان کوم غالکم تاسو د الیا آیات نه کي ان كنتم کچري تاسو تاقلون عقل نه کار اخلي عقل من ها انتم خبر شي تاسو اولائک مسلمانانو تحبونهم من قويتا زدي سرا ولا يحبونكم دون من نقيتا سرا وتؤمنون او ايمان رايتا زوم بالكتاب بكتاب كله طول كتاب طول يا بكتاب طول يا وش واذا لقوكم او كلاج مخامخش ديتا سرا كلاج مخامخش دي قالوا ويدي آمنا من إيمان رأول دي وإذا خلوا وكلا جلاشي عزو چي عليكم استاسو بكام يا بي مني استاسو بفتح مني استاسو بترقي مني استاسو ب سو تاسو بسيو برابر نشي لكم أزي بوتي نشي ساب بواجي نعم أخبر بوكوتي وجيشي ودې چې دوی چې نو په دې چې مسلمانان کامیابیږي ترقی کوي فتح عمومي مطلب دنیا لري آسره یا مطلب دغه په خوشحاله دغه په کامیابی په خوشحاله مني دا ودې چې ښه نور تاسو ځان له پوښه دغه مطلب دی ال انا میرا سرون نو کو تو من الغیظ د وجد غسینا قل ورته وځم پیغمبر مو تم له شی به غزه کوم په غوسه خپل کې وان الله یقین الله تعالی علیم البوه بذات سور پر ازو د شنو مری الله پر ازو د شنو مری په دې معنی دا چې د تو په زړه کې دنه چې کوم نور غټ غټ کمرې پرتی کړه الله یې هغه ګلوم ما ته پته هغه ما